پاکستان هر ځای د موږ زړه کې ده هر ځای الحمدلله دا د موږ کلمې ملک ده الله پاک دا ته قیامت پورې نه خرابوي او هغه د موږ خپل ملک ده خو هغه موږ تر اوسه نه لیدلی بنا میں 12 سال سے در رہ رہے نام کو کوئی نوٹس ملا ہے کچھ بھی نہیں ملا ہے بیٹرک آ گیا کہتے خالی کرو تو ہم سر ابھی کدھر جائے وہ ہم بستر دیے برف ہو رہا ہے بالکل جانے کا امکان ہی نہیں نہ ہمارا ادھر زمین ہے دا زمن غریو ہے تے افغانستان صحیح دی او دې جنډې نه موږ نه وړو او نه موږ سوګاړوی شي